اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بہترین نسب کے پیدا کرے دے. رسول اللہ مبارک فرمائی وی زمانہ والا ترد آدم علیہ السلام پوری چکم نسب کے دے پیدایم دا پٹول و نسبون و قومون کے بہتر نسب و بہتر قوم دے. اور تردی حد پوری کہ نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وی زمان پا نسب کے ترد آدم علیہ السلام پوری سکو پا کے پیغمبران تیر شوی دے گا خلوے خلق دے ہو کپا کے غیر پیغمبران ہم سوک تیر شوی دے یا زنانہ تیر شوی دے زمان پا نسب کے زناکار سڑی یا زناکار خزن را تیر شوی سمرہ سڑی چی تیر شوی دے دی چی تا زنانہ دا کردے اور سمرہ خز چی تیر شوی دے حدیث تے باقی دا نو اغی صفاح زنا ندکڑی نکے کڑی دی دیو جنہی یوزل رسول اللہ مبارک او فرمائید انا اکرکم اکمنا سبان او بلکی یوزل چاول پیو پیغام روڑ چی حلق نسبونا بیان کئی چی کم نسب غور دی او یہودیانو تے اشارہ وا پیغمبر مبارک او فرمائید دیتم پتہ دا چی پٹولو کے بہترین نسب او بہترین قوم زمان دی اخو دیر اگدے خبری دی اخو در تنکم چید ابراہیم علیہ السلام نوسے دی دی اسماعیل علیہ السلام نوسے دی او رسول اللہ مبارک پخپلا فرمائی چی ابراہیم علیہ السلام کل بیت اللہ جوڑ کو دعا اکڑلا او پا دعا کی یو خبر داو چی وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الكتاب والحکمت ویزکیہم انکا انتا العزیز الحکیم. اللہ زما پا دے نوسو کے زما پا دے بچو کے امددوین ہے او پیغمبر پیدا کا ددوین او داغ سپت بسی ستا قرآن آیت بلولی ستا آیتون بلولی داغی پا مقصد با کوئی اول کئی حکمت بخی او تذکیہ دا باطن تقوی با پیدا کئی پا خلقو کے. نو رسول اللہ مبارک فرمائی انا دعا اجدی ابراہیم وی اغا دعا چی ابراہیم علیہ السلام کردی دا چی اللہ زمان پا دی بچو کے یو پیغمبر پیدا کوئی اغزیم اقبل نبی علیہ السلام فرمائی. او حضرت عیسیٰ علیہ السلام چی بشارت او زیر ور کردی دی ومبشرن برسول یأتی من بعد اسمه احمد زمان پس با یو پیغمبر رازی ابا احمدی دا رسول اللہ مبارک دو نمونو یو محمد یو احمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ابراہیم علیہ السلام پا اولاد کے دی دا اسماعیل علیہ السلام پا اولاد کے دی بہترین نسب انیز دے قوم بواخلو بنو حاشم وطوئے دا پیغمبر علیہ السلام قوم تا بنو حاشم بنو حاشم مانا دا حاشم اولاد بنو خوز آمنو تاوئی خو منگٹول پکے داخلو دا حاشم اولاد حاشم سوکو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا نکپ لارو دا عبد المطولیم او دا دے حاشم خپل نم عمر و عمر حاشم و تولی وی حاشم پا عربے کے چورے تا وی چورا ڈوڑے چوری کول ما تول ڈوڑے ٹکڑے کول نو دے اوزل تول قوم لدعوتو کو او اغیل روٹے ما تکل چوری کلا دا پاسے پہ خوروا وروا چولا نو خلقو بسی پتو نکول چی اگر ڈوڑے چوری کولو والا ڈوڑے ما تولو والا ادا عمر دی حاشم او دا یو ذلنا زرقانی لکلی دی شرح دا موتا کے چی دب ہمیشہ خپل قوم لدعوت کو ڈوڑے بے کولا اوخ بیلال کو گڑان چیلی بیلال کل او ٹول قوم بے رو گختا او اغیل بے ڈوڑے پا لوخو کی کاسو کی ما تکلو اغیل بخولا پگٹو گٹو لوخو کی او چھے حاجیان برالل نو حاجیان بے ملمانکل نو حاجیان خو اس ٹک دوس دیر دی خواہ زمانہ کی بملگنو اغیل بے دعوت کو اغیل بے پگٹو گٹو لوخو کی روٹے چوری کلا ما تا بے کلا خوروا بے پیدا پاس وروا چولا نو دم ربا ددا ما تا ڈوڑے پا خلقو خوانا چنو میں ما تا ڈوڑے والا جوڑ شو دا اسے چاہتا نا وہیں حلقہ فلان کے اگا سخی نمی سخی شی فلان کے سوکتے فلان کے اگا خلقو لچے روڑے ماتے
هاشم خپل نوم تر ننه پورې د خلکو نه یېر دی، خپل نوم یې عمر دی، او په دغه نوم باندې مشهور شو هاشم. هوښیارم ډېر و او خشتم ډېر و. تاریخ لیکي حسین خشته او جمیل مزیدار ښکلی، چې خلکو خپله لا الک و نوجوانو او هوښیار څومره و دې نه م اندازه ولګوئ. هوښیارتوب یې دا و چې ده دا خپل قوم د مکې او د ګردونواره جمع کړل، ډوډۍ پې وخوړه، او بیا ورته څه وایي؟ وای زما قوم یو خبره واورئ، د طائف د خلکو ځمکې شته، د هغې خپل غله پیدا کېږي هغه خوري، د منی د خلکو ځمکې شته اوبه شته، د یمن د خلکو ځمکې شته اوبه شته، د شام د خلکو ځمکې شته اوبه شته، او زموږ د مکې او د مکې نه ګیر چاپیره ګردونوا کې نو بشته او نه ځمکه شته، ټول غر دی او شال غر دی، بوټې م پکې نشته، صرف د څارو د پاره پکې بوټی شته چې څاروي پکې خلک سری، دا ازغي او دا غنې او دا پولی مولی او دا د شاړو ځمکو کې چې کم دا بوټی موټی کېږي، کیکر میکر دا شته، نور نشته. نو زموږ تجارت ته ډېر ضرورت دی. مونږ به ځو مدینې ته، مونږ به ځو شام ته، مونږ به ځو یمن ته، مونږ به هلته تجارت کو، او لارې زموږ خرابې دي. ڈاکوان پلارو کے ناستی قافلہ چی بس اگ اوتلا نو ڈاکوان با پیر اوتلا نو قافلہ بے لوٹکلا پا کم علاقہ چی قافلہ دی ڈاکوان دی او غلی دی لوٹکی نو اہل مدینہ و تتاوان نشتا کداغوی قافلہ لالا نشتا ناغوی سرخ پلہ غلشتا شام والا تتاوان نشتا کداغوی قافلہ و نشتا ناغوی سرخ پلہ غلشتا یمن والا سرخ ضرورت نشتا که قافلے لالا نشی چیر داکا کئی خلق ناغی سرخ پل غلشتا طائف والا که قافلے لالا نشی اغی سرخ پل غلشتا من بس اخرو نو قومو تے سوکو ویزگرزم پدے طول علاقو پدے دنیا او طول سر سفارتی تعلقات جوڑو نو وفدے واقش لال نو پا طولو گیر چا پیر علاقو باندے وگردے او حدودات مقرر کرل که دا دے حد پورے قافلے حفاظت او سی مداری با زمون گئی دا دے نا چھے وولے دا دا قافلے زمداری با پپلان کی قومی دا دے نا چھے وولے دا دا قافلے زمداری با پپلان کی قومی او که قافلے دا چاپ علاقہ کی لٹ شوا اب زمون آنے وردہ یا نظام جو دا سفارتی نظام او حدودہ او گورے کشر لکھ دے دوم را کشرا لکھ دی جی دی پینزیش تو کال عمر کے مل دی غریب دین اندازہ ہو لگا دوم را اخیار دی او خلقیم چول پا دی خوشا لکل گیر چا پیرا قبائل چی دا ما قافل نو دی ستاسو نو دی تجارت بنی من خوب دلو گی مل شو نبسکو منگا طول عمر سرمنی سپلیزان پس راکا گو او پٹکلو بتلو منگا طول عمر یو زور سادر دان نتوکلو بربن بگردو تجارت پکار دی قافلی استل پکار دی چی مون پخیٹ را مالو شو زمون وجودو نا پڑ شو زمون جامع پیدا شی نو حدو نے مقرر کرد لیکن مثلا علاقہ تورنگزو پولا پوری کچا قافلی لوٹ کرا تورنگزو البزی مواری مثال پتا پولنا اخواتا کچا لوٹ کرا اتمانزو البزی مواری مثلا مدرسے سر چا لوٹ کرا اتمانزو البزی مواری اخوا چا لوٹ کرا زلوال دا سے حدو نے مقرر کرد او باقیدہ دخل کو ارچا با دخپل علاقی سوکیداری کولا جزا ما علاقہ کی قافلہ لوٹ نشی نو دا مکینا با دو دل قافلہ پا کال کے وطا یو دل با شام تتلو دو یو یمن تا پا یخنے کی با یمن تتلا یمن گرم دی او پا گرمے کی با شام تتلا شام یخ دی قرآن شریف کیم اللہ فرمائی لی ایلا فی قریش ایلا فیم رحلت الشتاء فی السیف دغا سنگ دی آیت اگے کی با قافلہ تلا اولی که بام تلا پا قافلہ خوبا میاشتی لگے دے نو چی قافلہ با اوہ تا دی با سخر سول پا مکم و کرمہ کی حسرمنی دی نور سے نشتا ولی حاجیان رازی اغیبا کی ساروی علالی او زبح پا کی کیگی سرمنی بے اوڑے نور خودوی سر سے نشتا اب خرس کلی نور سامان بے واغشتا اب بلد خرس کب نور سامان کلی پا کلی بدا قافلہ و دریدا او خلقو سب تجارتو نکول نو چی دا شام نو دا یمن نبو واپس را تل نو بلا غلب گٹلی وا بلا پیسے بے گٹلی و پیسے بے منغد روڑی غلب روڑا خوشحال خوشحالی وا دمر اخیار نو داسی اخیار انسان چی بیا الکوی نوجوانی و خشتی دا خلقو خوخی لیکن دا طولو نلوی خبر پا کسوا
اخیارم دے نوجوانم دے دلوی قوم سرم تعلق لری او لوی لوی مشران و ترازیخ پوتے کینی لیکن دا طولو نلوی خبر دا دا زرقانی لکلی دی چی پتندی کے نوری نبوت زلی دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او اغا خلق با پوئی دل چی کم دا پخوانی کتابون عالمانو یهودیان چی بولا مخیل ارادل دا گور زرقانی لکلی دا موتا شرح شارح دی چی یهودیان بولا مرخیل ارادل نو پا سجدہ بوتا پریواتی دل او لاس پی ولا خکلول یهود دا علماء دا یهودیان بل اسرائیل و عالمان چی بکل دل مخیل ارادل پا سجدہ بوتا پریواتا لاس پی ولا خکل که او لویلوی قومونو و تا پیشکشه اکلی چی منگ دا لخپل لور در کهو یهودو و تاوی منگ لور در کهو او دا عربو قبائل که چی کم قبائلو که چم اصل عربو سیدل اغی پیشکشه اکلی منگ دا لور در کهو بلکه زرقانی و بلا جیب خبر لیکلی دا هرقل دا روم بادشاہ دی اغا زمانه که روم داسه و لکه نن زمانه که چی امریکا دا مثلا هرقل ورطا استازی وفد رو لگو چه هاشم تا دا عربو یو نوجوان لکی خوبصورت زمان دیر خوخی و دیر اخیاری زغوالم چه زد تال دا خپل روم دا قوم سردارا زمان لور دا چه پا حسن پا جمال که دا غی مثال نیشتا چه اغدر تا زپنی که کم اغا مقصد دو که دا لکو دیر اخیاری زما دا لور بدت از پا نکاح ورکم نو دا علاقه که بم زما زوم بی دا بم زما زیر قبضه شی لیکن دو تا انکارو که جده نکن دوم رو خیال دوم رو قابل او دوم رو خشته و خوبصورتا نو قافله سر لال مدینه منوره تا نو چه مدینه منوره تا قافله سر او رسیده نو التا خلقو قدر کو عزت کو احترام کو نو یو جنے بازار کی روانا و سلمہ نمو سلمہ بنت عمر دا دخوا خشوا نو تا پوسیو کدا سوک دا ویدا دا بنو نجار قبیلی یو جنے دا دا عمر لور دا یرا دا چاپا نکاہ کی دا کنا دا وینا نو دا دا نکاہ پیغام ورو جگا غی فورا قبول کر نو پا مدینہ منورا کی دا اگی سلمہ سروا دوش او اتفاق دو چه اغیر سره سنگ وادو شو دا اغیر امید پیدا شو او پلار رات نو غزا و توی نو پا اغیر که دی وفات شو او یو ما شم بچه دا دا مرگ نپس پیدا شو اجینه لال اخبال پلار کرا واپس مدینه منوری تا اصل ما دا مدینه دا انسوار و دا بنو نجار قبیلی سره تعلق نرم اما شم پیدا شو دا اما شم پسر کی سپین ویختو پیدایشی چی پیدا شو نونو میں والا شیبہ کے خواد شیبہ آگا انسان تاوی چی دا آگا ویخت سپینی شیبہ نونو میں والا کے خواد چی دا شیبہ دی یعنی پیدایشی سپین ویختو والا دی بڑا دی پیدایشی سپین ویختو ویختو دا بڑا گر نکن اسم عرب بڑا تا شیبہ وائی زوانانو تا شباب وائی شیبہ چی کل سپین گیری وی دا بودھے نو پیدایشی پسر کس پر مخترو نو شیبہ نو ملکی خوضا بس مور سر بدا ماشم اسید او حاشم پلارا کی غریب وفات شو دا پینزیش تو کالو پا عمر کی دا دنیا نلا دا دا رسول اللہ مبارک دا نیک پلا سخی سونو خشتا سومرو او خیار سومرو قابل سومرو او بیا دا طول مکی دا خلق دوڑے کوا او حاجان دوڑے ورکوا دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکہ دا نکہ پلار دے نو اللہ پاک پاک دا خ آثارو بہترین صفات دا مخینے خو دے دی چی قافلہ واپس رالا نو قافلے نا تپوسو شو چی دا منگ حاشم سے شو وچی حاشم خو وفات شو لان کی دے کم خاک کر او دا قسی آغا خو خدا وقل پا مدینہ منورا کے او خدا منگ پا مدینہ کی پرے خو دا ما شو میں پیدا شوی دے نو دا دی حاشم رو رو متولب دا دان لقوم دی بندو المتولب وطا وی اغلال چیز گورم چیز ما اغروندار وینم او ز اغخپل ماشوم بچی وینم دا حاشم دا خپل روارو وینم نو دیو پسیلا زمان رواری دا با قید قانون و مور بنشو منی کولی زن سر ایراوست نو چی رای وست مکی مکرمی تا نو دی خل پلو دا شیبا او جامعیم زلی وی خیرنی وی
او داسې درنګ نم دړو مړو والو نو دې په شرمېد چې کوسمانه څوک تاسو کې دا څوک دې چې دا خو زمار واره دي به چې دا خیرن خچا او دا خلو مخ والا او دا فلیدلو جامو والا نو چې دې سنگ راغې الکه وی مطلبه دا څوک ته وی دا ممرایه راوست مریته عبد دوی پاره به نو خلق وی عبد المطلب دا مطلب برایه دی نو کورته بوته نو ویلم باو او خشته جامع و توا چولی او بار رویست وی دا زما مرایه نه دی خا دا زما دا مل رور دا هاشم بچه دی او شیبین هم دی خو بس خلقو بیا پا عبد المطلب باندې مشهور کرد ناشنا شی خلق خوری دی زیاد ناشنا نوم دا خلق خوری بعضی وقت که یو الک باندې خلق یو ناشنا نوم کی دی مور پلار و لخکولی نومی خی نو خلق و تا اگه دا مور پلار نوم ناخلی اگه ناشنا نوم و تا دی بس پا عبد المطلب باندې مشهور دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکو دا پلار پلار اس عبد المطلب لم خود عجیب صفات ورکن لکه سنگ چه پلار سخی دام سخی دی دمر سخی دی چه دبم دا خلق روڑے گانے کولے چه سمر الویگی خلق روڑے گانے کئی او چه سمر حاجانی دا غی خدمت کئی یو ذل دا بیت اللہ پخوا کی او دے حتویم کے دیو خوب کی ہوگی نو پا خوب کی وقت یو غیبی آواز کی گی وی دا زمزم کیو کناوا دا زمزم دا کیو بن شوی دا زن لیو واقعی دا مختصر با دا تویم کل چه اسماعیل علیہ السلام پا مکم و کرمہ کی و جرہم قوم دا یمن نرال لگی کی وعدہ کرے نو دا غی نبی عروس دو قوم جور شو یو دا اسماعیل علیہ السلام بچی شو نصب خو پلار پسی دی دا اسماعیل علیہ السلام بچی او یو آغا چه کم جرهم دا یمن نرا غلیو آغا شو بنو اسماعیل دا اسماعیل اولاد تاوی بنو جرهم آغا خلقو چه دا یمن نرا غلیو نو دی که جگڑ جوڑ شو دا تربوران چه بیا لگ دری چه جگڑ جوڑی گی یو بل سر جگڑ جوڑ شو نو دا جرهم قبیل لگی شو دا اسماعیل علیہ السلام دا اولاد بنو اسماعیل دا دا مکین او شرل باری وست چه باری وستل دا مکی گیر چاپی را قبائل لا یوزیشو او اسماعیل علیہ السلام او لاس سر مرگری شو او وی چیرا دا خود یمن نرالل او پا منگ دوم را دوی زورا بر شو چه منگ دا خپل وطن نزا منگ قلقو وستل دا بیت اللہ خود اسماعیل علیہ السلام دا دی نکر اسماعیل علیہ السلام او ابراہیم علیہ السلام جور کرده نو نور قبائل دی دا اسماعیل علیہ السلام او لاس سر شو نو پا مکی حمله اکلا دا جرهم یعنی او شلط وی بستل و جرهم چه کلا تلل نو دا بیت اللہ شریف چه سمر خزانه وان و سم خلق دی زیارتون نا نظرانی مزرانی وڑی نو بیت اللہ لبا خلقو دا نظرانی مزرانی رونه لی نو خزانه پا کیوی کیو گرزونا او اوب دا پاس پی خوروان چولو کیوی بند کر چه پرید دا خواگو بوم دا قیو کیوی دی چه دا ورطا بند گو دیو بس کی نو دا گرونو پا میانس کی چه دا بارانو بکم جمکی گی غری بیس کی نو چه دیر آلل دا اسماعیل اسلام اولاد و مکہ کی واپس دیره شو جرهومی و شل نو خواگی و با پکی نوی زمزم کیو اغیب بن کلی و دا سی اوار کلو چلو پتے نلگی نو دی عبد المطلب خوب بولی سلور کرتے دا شپے خوب بولی هر شپا با وطا آواز کے دا کلی با وطا احفر الزمزمہ کلی با احفر الطیبا اپا کیو کنوا کلی بلنم کلی بلنم نو بیا تپوسو که زمزم څه شی دی په خوب کې دا سړی نه تپوس کوي نو هغه ورته ځای وښوی دلته کې د اوبو کوی دی دې راپاسېد نو د ده یو زوی او حارث یې نوم و هغه ته یې وی حارثه بچی راځه دا زمزم کنه او د قوم مشرانو نه یې درخواست وکړ تاسو ما سره ملګرتیا وکړئ هغې وی دلته کوی کوم دی دا دماغ خراب شي وی ما ته خوب کې اطلاع کیږي زه کنوم ملګری شه خو د قوم چا ورسره ملګرتیا ونه کړه نو عبد المطلب پا خپل شروع کلا او کوی کنستل چه خوب که و تا کمزه خولو ال تا کنستل شروع کلا او دا چه کمی دوی حارس دا بخور بار پخ کلتی نو دیو منخ تاو کلا و یه خدایا یو زوی می دی که بچی می گانو یه سخ باوا اس پی ما سر دا کوی کنستلی اللہ که لس زامن دیرا کلا او طول دیرا تا بالغان او خول نو یو با پاکستا پا نوم خیرات کن منخ تاو سنچ ابراہیم علیہ السلام دے اسماعیل علیہ السلام منخ تکڑے واغا وقت دا جائز آوا نو چی ویکا نو کوئی نو لاندے پاکی خودے براو وستلے خزانم پاکی رووتا چی جرہمیانو پاکی غرزو لے او خشتس خواگیو با پاکی رووتا
نو بارے و تحوزونا جوڑ کلل والا والا چی دے کی بدا او بمون اچو نو خلق بیسکی او ساری بم پی سیراب کئی نو خلقو بروانے کاو دش پی با خلق را لے حوزونا او ببے ہوئستے شیطانان خلق واردشتا اللہ و تپا خوب کی بیا خی و فرشتے پا ذریعہ ویدا اعلانو کچی دا او ببا سوک نو غسل پی کئی نو بپی ساروی سیراب کئی دا بسرب دس سکو دا پارا بھائی نو عبد المطلب سار وقتی لانو کو ویدا برکتی و بدی نو پی ساروی سیرا موے او نو پا دے باندے غسل کوے صرف دا او ببا دا سکو دا پارا استعمالی گے حلکو با بیاوی پرید او دا مبارکی و بدی کوی دیو کنام او جا گرداری دے جوڑا کردی دا نو چی آگے نا پس بسو کرات لل او رد او ببا خراب بولی دا شپے او یا بیغا چی کم دا گدونا جو کردو اب اروانول نو خدا او پی بیماری را مستا اصلی بنا جوڑا شو چه بلش بابا بیا ده حوزونه جوړ کل دروازه او بابا پکې جمع کل او سوک برال له حوزونه بیا ولا د شپې روان کل ابم خدای نه جوړ کو نو د خلکو په ځل کې د دې عظمت پیدا شو د زمزم عظمت پیدا شو الله پاک اغزاد ته د رسول الله مبارک د برکت نه دا غد خاندان له عزت ورکه دا غټ عزت ولا خدای پاک ورکو کہ دا زمزم اغا کوئی کہ دا اسماعیل علیہ السلام دا خپے پوالو اللہ پیدا کرنے دا اغا کوئی مرامت او اغا کوئی دوبارہ جم دے کول او دا اغی نو بیستل اغا اللہ پاک دا نبی علیہ السلام دا نکنا مارشت دا دیو جنا دا پیغمبر علیہ السلام دا زمانی پوری دا زمزم دا ابو اختیار دا دا پیغمبر علیہ السلام دا قوم دا بنو حاشم پی او کنو خشتا و بروتی خلقم بی بیا خوشحالو اگر خدای دا برکت ورک کرو او دمرا برکتیو دا عبد المطلب چی کلا با باران بن شو او باران بن کیدو نو دی با خلق واغشت نو منا سر یو غرد جبل سبیر و تاوی دا ملتلفه و دا منا پا میانس کدی اگر جبل سبیر تا بی عبد المطلب اخی جاو دا جاہلیت زمانہ کی کافرانو او یا اللہ دا عبد المطلب لیر کل انسان دے و لیر خشتا دے او دے مخن و دا تندین دا نبوت رناغان روزی او دیر زیاد سخی دی اللہ دا پا مخ پا مونگ بارانو کا نخدے پا با باران کاو او دا دینا زیاد یو بلا واقع در تویم کل چی ابراہر آگے او پا بیت اللہ حملہ کولا مالدارم دیر زیادو چی پا ابراہر آلو پا بیت اللہ حملہ کولا چی بیت اللہ روانو نا عبد المطلب مشرو دے ورا گئے چی سنگ ورا گئے ابراہ دمکی نبار یوزے کی دمکولا او سر روانی کی پا بیت اللہ حملہ کئی دے ورا گئے دے خوشتاو دا شکل نم دا رنگ نم دا قد و قامت نا نو دا دا مخ اغروب پا ابراہ باندی ور پری وطا کہ دی ورنزدی شنو ابراہوی یرا دا سلی کی را روان دی را دا مخنا خو سبل شان رانا خیلی دا خو ارسوک دی خوڑیر معزز انسان دی او سیوی مرگرو تا یروی کدا دا مکیوی او دما تاوی چی دا لخکر واپس کو پا مکام لمکا و دا دما نم دا خوڑیر مبارک انسان معلومی گی برکتی انسان معلومی گی چی دی تخت نزدی شو ابراہو لخپل تخت نکوشو ورطلغانو وی حضرت سنگ را گلی وی دا مکی دی یو قوم مشریم عبد المطلب بنوم دی وی سیب سنگ را گلی او خان تانی ولی دی دو سو او خانو دا عبد المطلب دو سو وی دا ما او خان دی نی ولی دی دا غخپل او خانو لرا گلی ابراہا او خان دل وی ما تا خو خیار خکاری دی خوری ساده وی ما فیصلہ کرے وقت تمانا دا مطالبہ وکی جدی بیت اللہ بانے باملنے کے واپس زا نو زا واپس زا نو الہو خان گوارے کلی دروانی گی بیت اللہ دروانی گی دا غی مطالبہ نکے او دو خانو مطالبہ کے دیو تا سوئی وی نا انا رب العبل وی دو خانو مالکے واللہ رب البیت او اللہ دا بیت اللہ رب دے سیمنعو من کابی دا نبچ کی کخیر انشاءاللہ رب البیت سیمنعو من دا بیت اللہ رب بتانا دا بیت اللہ بچ کئی دا زمان یقین دے دا خانو مالکیم دا بیت اللہ مالک خونیم اگی مالک پیشا کاری پیشا مالک پلو خان وی ورکے ولو خان عبد المطلب راگی او اللہ بیت اللہ تا ادرید ورہ سخات یو اخصون قیمتی دے بیت اللہ تا مخامخ ادرید وی اے دا بیت اللہ ربا تا نسوال کن یو جابر را روان دے پدی بیت اللہ باندے حملہ کئی او دا نلی اللہ دا بچ کا او کدا دے بچ کدا دو سو او خان ستا پنم نظر منخ تا دا بز خیرات کو
یعنی دا رسول اللہ مبارک نسب تو گورا کم خلق پکے اللہ تیر کرے دے دا دا بدن عبادت گورے سڑے کئی کہ او سڑی تا وے چی او لس رکاتا منزو کا یو شل رکاتا منزو کا ار سڑی وطا تیار دے او کدا دے وطا وی جمعات تا سل روپے ورکا یقین پا خدا وکا جی بیل راشی سوک جمعات تا پاگش پنر دے پیسو کی منگ نیو دا پنجابیان او دا کراچے والا خلق اغا لوڑی دی زمانگنا اغی پا مالی عبادت کریر تکلا دی زمانگ دی مدرسو سرا خپلو مدرسو سرا جمعتونو سرا تاس ورش پنجاب کیوں گو رہے ہر او جمعت کی سیگان لگی دی اتر پکے لگی دی خشتہ قالینو نہیں پکے او کٹونے نہیں خوارا کل چندر آوڑے خدای مبخا دا شکرے مرے نگر دی پنجاب کے بچے تا شکرو سسٹم ہونا بھی نہیں پدے پنجاب کے بچے تا دا کٹ سسٹم ہونے کی لارے پگاڑے کٹ چولے دے او یا لارے پگاڑے شکرے چولے دے خدای مو بخاو کچا پکی اور پیرولا نو اتوالا جنت دے دشو بیخ دیو دا تبا کم خواز دے امم با کم خواز دے اتا خدای دے لپی اور پی اور کرن او کنور سنیوی خدای مو بخاو چرگو آگے را اولے بھائی چرگو آگے ایتن ام نالم یو سالیو امم دا کری دا خالکی ٹول پی جنی یو دل دل شیرگر دا نراروانو چا دا بایان لچا بوتے لیو نو سوزکی که چندا گوختا او چگه والا خدای مو بخا که نور سنیه چرگو آگه را اوڑے میں دا دی خد نبز نی ولی دی دا زبردست پارمونه دا لکه چی خدو سر خود چرگو آگه بی که او آگه امنن سبا پا پیندل لشپال اس روپے دا اگا دا مانا که خیر دونا قیمتی نوا خب بیام که پلس روپے آگه می او یو شل آگه دی گون رکل خب بلا پیسے شو کن چرگو آگه را ما گا دیرے ورطا بی میں لگ ورمک کے شود رہے گا ورطا ما والا آواز ورکا پلان کی ہوئی شیخ صاحب تی او دا گا وقت سرے دا آگے نا تک ورکا پا مخے پا مرے راوارو او میں اس کلا دا منکری خلقی پی جیلی گو پری دا وقت ما دو شیخ صاحب تی میں خدا دی بے خوبا سا آگے جمعات لگوالے اس کی ہے پا خپلا ادوم را چالاکو ما تاوی دا سی چگی ویسا مرے لے گو تی وی دا سی چگی وی دا دشکرو چندی نا پا کراچے کشتا نا دا پا پنجاب کشتا ال تا دو دری راغون شو خپل جمعت مزیدار جو مالی عبادت کی ریت تک لگے مدرسو سرا جمعتونو سرا خم عدد کیا و خیم داد و سرا کئی اخو نورو قصو پیزو کی دی بیا ندی بیا چی بتایا روجہ دا بی پتان جانے روجہ جانے روزہ جانے اکثر پکی خم شکر دشتا دے نیکان و صالحان ہم پکیشتا او زمون خلق بدنی عبادت کی بیاتا اکلا دی او کپا کم اشپا باندے و تا پتا لگلی چی بل خوبا مسلح پروت دے جماعت بل ناغلی دے بیاد اگر دو دریش پی ماندلہ نراز دے سل لپے نمر کئی دا خدای پانا رکھ اصل سی زمارون سحادہ گواری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فرشتہ آواز کئی ہر سار اللہم بعت منفقا خلفا یا اللہ چے سوکستا پلار کے خرچہ کئی داغی بدل والا ورکے بلا فرشتہ پہ آمین ہوئی او بیا آواز کی اللہم بعت ممسکا تلفا خدا چے سوک بخیل دے مال حلاک کا بلا فرشتہ پہ آمین ہوئی اصل سی سخا دان کے سخا مادہ پہ ادا کے غریبانانو سر امداد کوئے کنڈرونڈو سر امداد کوئے پرشتہ کم کم غریبانان دے اگوی سر مدد کوئے پگوان کے کم غریبانان دے اگوی سر مدد کوئے جماعت سر مدرسے سر تعاون و مدد کوئے دا میرے گے چھے دا مال خو زمانہ لار دا یقین و ساتے چھے ردی بدل با اللہ در گئے امی دنیا کے در گئے امی پاخرت کے در گئے چم تو مکاوے چم سالے دا خدای نیخ وقت حدیث رسول اللہ مبارک تے السخی قریب من اللہ سخی خدای تم نزدے دے قریب من الجنہ جنت تم نزدے دے او بخیل بعید من اللہ بعید من الجنہ قریب من النار بخیل سلی کنجوس سلی دا خدای نہ لرے دے جنت نہ لرے دے اور تنیز دے دے دا خدای لار کے لگاو پیس بکر مکاو سوچ مکاو چی دا خوصل لو پیل آلے پا دے خوزا ما لس دوڑے کے دے نا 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 ورکا تا ما شکاو چی خدای پاک تا دے بدل در کئی کئی در کئی نو عبد المطلب دوم را سخی دی چی التاو درید وی یا ربا که دا بیت اللہ دی بچ که دا دو سو خان منخت دا منخت کم ستا پنم نزر اللہ او مغا سی اکلا دا پیغمبر نی کدی
دا پیغمبر اگر نور نبوت پا تندی کے زلیگی اللہ مدد کئی دا بیت اللہ خادم نزمزم خادم ابراہ چی لخکر لگ را مخ کے شو دا مزدلفے و دا مینا پا دامیانس کی بس مینا تا نزدے شو دا اگر وقتی اللہ پاک ابابیل را وستل دا دریاب نا دا مارغان دا توتکر و پا شکل دا توتکری نی دی گوری خلقوی دا دا توتکری نا ابابیل دا دے پا شکل مارغان دی اخدای رو چت کل ار یو سر پا پنجا کی یو کانی پا بلا پنجا کی یو کانی او پا مخوکا کی یو کانی او دا ابراہ دا لخکر دا پاس رالل او یو یو کانی بے غرزاو او چه کانی بے سنگ خطا که نو دا سلی پا دے سر باو لگی دا دا دن با اوه تا پا ساروی که بے ورنن و تا ساروی نو بے ملان دے ار یو ابابیل تو تکری سر درے ڈرون عملی دے درے ڈرون عملی تول دا ابراہ لخکر تباشو ابراہ پا اتیب مخی چتا تا اتیب تیزونا چولو تختی دا ابراہ پہ ناس تو پا ابراہ خودے پاک ننکے رو خیجو لے دا سے دانے پہ اللہ رو خیجو لے چی یو یو اندام باتے پریواتے دا یو یو اندام بے رجے دا خودے پاک مردار کر دا عبد المطلب دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکرے نو نظر اکڑے نو خودے والے اللہ زامن ورکل اخیری بچینوں میں کہہ خواہ عبداللہ گورا نم سنگ کے خودے شو نوم اللہ پاک پزڑ کے ورتا اغا چے چے ددے دل عبداللہ نوم کیدا رسول اللہ مبارک فرمائے پنومنو کے خکلی نومن دوری عبداللہ و عبدالرحمن دا اللہ بندہ دا رحمان بندہ عبداللہ نوم کی خود اللہ لکی ولی دا نوم وروا چو دے کشر زویلا دا دن با اللہ رسول اللہ مبارک دنیا ترا پیدا کے عبداللہ چے کل پیدا شو نو شپے و تا خوب وی چے نظر دی پورا کا تا خو منخ تکڑے چه زبا لس بچی شی نو زبا پکی یو زوی علالو نو قرآن دازی اکڑا نو قرآن دازی دا عبداللہ پسر رو خد نو چه دیا کل روان کو دا دخوین دی جی پجڑا شوی بابا زمونگ بچی زمونگ رون خود اگا یو دے او دا مال علاو بچی سو کم اما شمانی و تاوی غلونا وی بابا دا دا پزای لسو خان علال کا اگا وقت کی بدیت لسو خانو لسو خان لانتا وی خدا بچی دا سی باوکم لسو خان راوستل اغیر یو خواکل عبداللہ بل خواکینو بے پہ پچو والا دا عبداللہ پسر راو خاتا خوصو کم بچی وی بابا لس نور کا زمان رور پریدا وا لس نور کل شل شو چی بے پچو والا بے دا عبداللہ پسر راو خاتا بابا نا زمان رور نلے کی گریر خشتا دے دیر شیکا او خان دیر شو پچا بیاد عبداللہ پسر سلویخ شو بیاد عبداللہ پسر لست سے زیادتول سلو خان شو چه سلو خان یو خواشو عبداللہ بل خواشو چه پچے والا پا او خانو رو خواتا عبداللہ بچ عربو کم دیت سلو خان اسم دیت سلو خان دی عبداللہ بچ یو دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناس تو یو بانڈے سے را گئے نو نبی علیہ السلام تیسا خبر اکولا و یبن الزبیحین اے ددوو زبیحین و بچیا یعنی سا ستا یو اغا نکو چی اغام دا خدای پنوم دا زبحی منخت پیشوی وا او خدای بچ کے جسمائی در السلام او یو دے پلارو چی پا اغام دا زبحی منخت شوی وا نو خدای بچ کے دا اغا پا دے سلو خان علال چو نو چی دیوی رسول اللہ مبارک مسکی شو خوشحالش عبداللہ خدای پاک بچک عبداللہ خشتا ہوں خوبصورتا ہوں نوجوان دے نو پا مکہ مکرمہ کے پلار ورلیو خشتا جنے وکتا آمینہ بنت وحب دا دو رترنو میں دوالا خشتا وے دا یو نم آمینہ دا پلار نمی وحب او دا بل نم حالاو دا پلار نمی وحیب دوالا خشتا وے نو عبد المطلب اغیت درخواست کو وی دا نماز وی دی عبداللہ دا امینہ دل اغوانم او دا بلا چی دا حالا دا زان لغوانم اغیوی لی رخد دا خورین مبارک لکتے او دا یو بہترین قومو پا مکہ مکرمہ کے دا رسول اللہ مبارک دمو نو چی دے کلت قانون بدو چی نکاح باشو نو دری روزی بالک دا خزی کار دے رو دا دا غوی او رواجو نو چه تا نو پلا رکی او یهودان خزاوا دا یهودی لوروا او تا ولانوا نو او تا وی اے عبداللہ چر تا دی ویزم پلا سر روانی ما سغرد می دی
ویدل تراشا مال راشا ما پا نکاہ والا سلو خان در کو سلو خان اور ماتاو گولا سمرا خوبصورت ہے خاشتیم دوی نا مالا چی پلار کم دے نکاہ کڑی دا غختنا کڑی دا اگر میں قبول دا نو لا نو چی لالا نو نکاہ شو دوالا نکاہ گانے پا یو مجلس کیو شوی دوالا نکاہ گانے اور نکاہ عبد المطلب تلالا نو خپل نکاہ دا حالی سرا او دا رسول اللہ مبارک نکاہ دا امینے سرا تلالا شو نو دری رو دیل کا تیر اکنے نو پس عبداللہ را روانو نو یہودانا و تلالا کی بیا والا روان وی عبداللہ لک دیکھ والا شیو خبر دا تکو وی تا تا ما دری رو دیمخ کے دلتا والا رو مواز میں دتا کوئی دا زناکار نیم خواہ دا دم نیم دا پلیت نیم دری را پاک نیم دا مانا سب دیر پاک دے و ما تا تا آوازو کو ما تا کی سلیدل نو ما تا سر نکاہ گختلا ماتا کی سلیدل ستا تندی کی میں سلیدل نماز لکے ارمان راگے جتا ساسر نکاہ کو ما اس کا عبداللہ تمالا ارسم رسیدون راکے اسے در سر نکو ما ولی ستا تندی کی چکم چاما کو آغا دا نامینے راکھ کے لئے اچھا مقدر کیوں سیشتا عبداللہ میں مالا تجی سنگ ویزا پاکی ہم دغت زم پاکی تجی سنگ ویچے زد زناکارا نیم دغت زم ویما او دا زما حیا د چې په خپل جینې نه کوم مال پلار چې کوم جینې وکړ بس ما لپاره کافی ده امینه سره نکاح شو نکاح نه پس وادو شو او الله پاک دا سې وکړي امینه بنت وهب دا میت کې شو او قانون د عربو بداو چې دی په تجارت په سفر کې تلل نو عبدالله په تجارتي سفر کې قافلې سره روان شو خو اتفاق دا چې دا دوالو کم محبت او کم مینا ودا مثالی وا حالانکہ یو بل سره لک جون تیر شو ډیر لک سو میاشت جون دے تیر خو دا مینیم دیر خو خو بی بی آمینی دا عبداللہ دا دیر جاتا خو خو تر دی حد پوری و جیبا واقع در تو جکر دا عبداللہ تکنا او قافلہ روان شو دا قافلہ کی خپل سامان برابر کر قافلہ خوب درے میں آشتے سلور پینزش پک کال پس پرات لہ دکھا دا قافلی بدا سے نوے دا با دے دینا لالا مسئلہ دی چار سدہ کی دا غزے کی بے پلے خیمے خاک اکلے سبے خرسول وغشتل بیا با مسئلہ لالا نو پنا گمان کی بے خیمے خاک اکلے دو درے وزی بدی روا سبے غشتل کل سبے خرسول کو دا سے رو رو پا یو یو کلی کی بے تجارت کو خرسول وغشتل بے کل اور رو رو بتلا رو رو بتلا رو رو بتلا نو پا میاشتو کی با شام تاو رسیدلا یا من تباو رسیدلا بیا چی براتلا میاشتے بلا گئے دے نو دے چی دا کور نزیو سو قانون دے چیزی با خدر اکلا بی بی اکلا رواج دے نو آمینے رلمینے کی گی در آمینہ مورتا وستر گو کہ کرکن گر دی ویفس عبداللہ نمیڑکے نو چی دے با کور دروازی للال دا عبداللہ تو واپس برا گئی آمینے لگا گوندی ماتا ادرے گا نو بیا بلال نو بیا براغی نو خلقو یا عبداللہ خضر دی پستر گو لی دی دا کنا رازہ کنا قافلہ در نا لالا وی آمینی دی دروازہ کی ماتا ادھرے گا تر سو چیزے نیم پناہ شوی چیزے تا تا گورم تا ماتا گور خو آمینی یو کار بکے تو چی کل قافلہ واپس راشی نو قافلہ چی برالا نو آل تبی بیا جرس ٹنگاو اٹ جرس کو بو ٹنگی نو خلق و خلق بخوشحال شو جدا مقافل رالا ذکر پمیاش تو بتی خپل پلاران و خپل دونا او خپل بچی بارو نو دی خلق و بدی قافلی لما خیل مندے والے استقبال بے کولا کتو چی دا بار نرا چی خلق والا استقبال لذی او دا تجارت سامان چی بدا چاو ابو سر خلق و پوگو کو کورتا بیرا رو جرس پٹنگی دا عبداللہ آمینے تو آمینے تکل قافل را شی و جرس پٹنگی گی ورے میرا بانی وکی ماتا و دروازہ کی والا گوری تب زمان دیر زیادہ یادے گی تب ماتا دروازہ کی ولارے زمان دیر زیادہ یادے گی چی کلم جرس اٹھنگی گوری مالا با مخیل رازے پا جڑا کے تی دیم لالا پا جڑا کے امینم پا دیر خلقا اللہ پاک دا سے اکرلا چی اگا قافلہ را روانا دا مدینی ترہو رسید واپس ہے کی او پا مدینہ کی دا عبداللہ بیمار شو اول تا وفات شو مدینی تا خدای رسول آل تا وفات شو او دا قافلی خلقو پا مدینہ کی دفن کن نیا دا مدینی وان
میاد مدینی وا مثلا دفن شو چې قافله واپس راول سیدا او کله جرس وټنګي ته هو پته مې نه حضرت امینه لاړو دروازه کې ولاړو بعد او خاوند وصیت کړی دی عبداللہ چې ماته به ته په دروازه کې ولاړی چې دراشه ټولو خلکو رو منډې کړی سړی منډې وی او خپل خپل رشتہ دار لذی پلارې دی پکې د چا رور دی د چا تره دی د چا بچی دی او هغه سره ترغاړو دی سیرے وغیرہ چې هغه زمانه کې سرې واجو هغه ورتا چاہیے او سامان په اوګر وړي پورته وړي سامانونه دی کله یو کوڅه کې ځغلی او ار چا خپل پلار په مخه کړی دی په خیر سلام دی دروازې ته دی دروازې ته دا ار کور نه پکې نه د دویم کور سړی پکې دی روان دی دا دقه سی ولاړ ما عبداللہ بوتلاش عبداللہ را نه داغه سامان دا اخره کې د دې یو رشتہ دار عبداللہ سامان نه پوګه کړی دی کور دروازہ کھولو زما عبداللہ سے شو عبداللہ دے پہ سفر کے تی دنیا نہ تلے اللہ پاک دنیا تخی دنیا تخی چے اگا معشوم چے دا پلار پستر کو نہیں دلی دلے بل والد محترم دا وفات دا پس دا بور نہ پیدا او مور په ماشوموالی کې تللی ده خو چې زه غواړم دغ مرغ لره جوړو یو رڼا ته جوړو یو نور ته جوړو یو سپومې ته جوړو یو دلند ستورې ته جوړو او دا رڼا په دنیا ته خورېږي او الحمدلله الله پاک دنیا ته ورسو هغه وخت په امینې تیر شو امینه په خپله وایي وخت الله په ما تیر مال اللہ توفیق راکا ما شم بچی دا برکت نا مال خدای پاک توفیق راکا وقت پا ما تیر شو کدھا ما پا دے بلا خدا وا سینہ بے چاو دے وڑا بے بار رو تے دا ما دے دھمین خاون دو چی دا ما خاون ما ملکے دے چی پاگا بس وقت تیرے دے او چی ما او نلی دا خلق او خپل خپل لشتہ داران بوت لے زمان عبداللہ را لگے او دا آگا سامان پا پردو گورا لے او وقت پا ما تیر رب العالمین عبداللہ دا وفاتنا پس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کر دا بی بی آمینین او پیدایشی پدی ربیع الاول کے شوی دے پدی میاش کے مشہور خود دولہ سم دا ربیع الاول خلق یا دے دولہ سم تی ٹک ندے بعضی مفسرین و زمان مورخین و بعضی مورخین و نحم لکلے دے نحم او مولانا ادریس کان دہلوی رحمت اللہ علیہ پسیرت مصطفیٰ کے اتم لکھے لے رہے سوک نہم لترجیح ورکی سوک اتم لترجیح ورکی او گمان دا کو مچ دوالا ٹک دے دکا اتم تیر شو دا نہم پا پیشمنی باندے پیدا شوے دے دنیا ترار لے دے نو سوک دا چی پکم شپا باندے پیدا شو دا غین مخ کر وزا تم دا نو آغای دے سوک دار وستانے روز یادی نہ ہم یادی خو خیر مولانا ادریس کان دہلوی رحمت اللہ علیہ بصیرت مصطفیٰ کی کہی چھنا اتم تاریخ در میاش دی اتم شروع شو او در اتم پیش منی چھ دی در پیش منی وقت کے اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم در بی بی آمینینا دنیا تر رو لے گا دار بی اولو المیاش تا پدی نسبت باندی دا نبی علیہ السلام مبارک ولادت پدی میاش شده دا معلماء کرام پدی میاش کی بیا دا نبی علیہ السلام تاریخ ذکر کئی دا غی سیرت پاک ذکر کئی دا غی ولی دا ذکر کئی دید پانا چی منت دا خپل پیغمبر تاریخ معلوم شی او بیا دا غی اخلاق ذکر کئی دا غی عقیدہ ذکر کئی دا غی عمال ذکر کئی او دا غی دا پیغمبر علیہ السلام دنیا تا دراتلو مقصد ذکر کئی اصل سیز داری کہ منگ دا خپل پیغمبر سرا والحانہ محبت او عقیدت پیدا شی او منگ دا غد اخلاق و دا غد عمال و دا غد عقیدی دا غد کردار تابیداری او دا خپل پیغمبر جمدی قوم اغد چی خپل مشر
اغا تا یاد پاتی وی چکا مشر دا یر کدا مل قومی مل نو رسول اللہ مبارک دا یر ایدو شخصیت ندے اغا سر زمونگ دا ایمان تعلق دے اغا سر زمونگ دا دین او زمونگ دا عقیدے و دا اخلاق و دا عمال و تعلق دے نو انشاءاللہ دا ولادت مبارک دا چی سر پس مختصر مختصر جلکے غن دے واقعات دی اب بلا جمعہ کی ذکر کو انشاءاللہ دعا کے اللہ مونگ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم باندے روانے